السلام علیکم د دیوا قدرمنو لیدونکو کتونکو د واشنگتن ڈی سی نه ز وکیل خان یم دا د دیوا ستورو پروگرام دی نن د دې پروگرام میلما مونږ سره یو تکړه هنرمند دی چې رباب هم غږی هارمونیم او دغه شانتي خوږه غړی هم لري دا وخت به تاسو میلاوه خو او ورته په خیر راغلی وایو اظهر خان اظهر خان را سره دا وخت د سکایپ په لیکه باندې په دې خپرونه کې په دې پروګرام کې میلما شوی دی اول خو ته په خیر راغلی وای اظهر خان په خیر راغلی ستړی مشه سلام علیکم مګل جان رول څنګه دې ټیک ټاک خیر دې تاسو خیر طبیعت هم خدي روغ جوړ خوشاله است ډیر مننه دې کوم چې دې ته وخت ورکې موږ سره خبرې اترې کې او ډیر ته خوشاله یو ځکه چې ډیر اوریدونکو لیدونکو دا غوښتنه کوله دلته په امریکا کې بچی چې تلاړو نه ماته یو کس راته بل یو پروګرام لته یو نل ترته چېستا ویډیو خوله ویدا لیک پروګرام کې راولا انا نو ډیر مینوال لري په لګه موده کې ډیر خلک خپل عدد ځان سره عدد کړی دي سراز دی د دې چې دا خلک د سره عدد شوی دي پښتانه سره په قربان مین دي هغه تا خوخي دا څه جادو دی دا خبر وسه جادو دی کړی دی دا سه په دې خپل مینوالو باندې په دې خبره یو شعر آیات شو وی چې منتظر لالا شعر دی چې قسم دې نه پوهیږم منتظر چې دا سری ها په ور تکوم پښتانه را باندې مړ دي کنه ها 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 او هغه حساب سره هغه حساب سره دغه بس د وی مینه د خلکو او بل زه ما کوشش لای چې زه ښه کار وکم نو بیا د خلکو خو وګونو ته خپل پیغامونه ورسی ها پیغامونه ورسی ستاسو جوړ بیلی ملاړه بس دغه وران می جوړ وطن له جان تر بیلی سکین دوه په دفتر ته پاسه ورسی تر ما به دفتر د پاسه او بیا تاسو د غال نه چې بجلی پکې بیا لسی ها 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 صحیح نو خبرې ترې سره کو غوډه وخت چې کم نه نو تاسو لیټونه سه بندوبس به وشي ته کنه بالکل لا بس په می لګول یو بل را چې لیټونه برابر شي نو کوم مین وایل ته په دې اني حال کې ته چې کم نه خپل رباب راته ټنګا او دغه راته هغه سندره راته وایا چې وای چې رومال راولېګا نامه ور باندې ملک زما او دغه شانتي د کلیوالی مینې هغه شان څه شعرونه دي تا شروع کې ویلې وه نو زه هم د دغې نه شروع کړه د څو پورې چې لایټونه برابرېږي د کلیوالی مینې اور په زړه کې بل کا زما رومال راولېګا نام ور باندې کل کا زما پردی راولی نخ پلیگی خوی او سوال کهو ما خدای پست غیو پردی راولی پلک زمان و آخر ما یندیم پا خوام دا سیمت تیری گا قاضی دا خبر پنا سکو شندو پلک زمان ویلی واوات شایر زیو کار خوکاو مال غزلو لکیات پکی اور پلک زمان یا پخ پلو شندو رات بیا چرت غزلو آیا هر لمح غزل غزل کزما بن سورز چی دخ پل کلی را وطم ویلی او در سرت لے نشم و یاد زان سرا مل کزما ډېر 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 مننه یاد ځان سره ملک زما تا هو زه به خپل اوریدونکو لیدونکو دا هم وایم هغه اوریدونکو لیدونکو دا وخت اوس موږ سره ملګري شي دي په فیسبوک لایو کې په دې پروګرام کې اظهر خان سره خبرې اترې کوو اظهر خان درسه د پیښور نه د سکایپ په لیکه باندې ملما شوی خو د بده مرغه دایي بجلی لړال تکي او که څه هم اظهر خان وایي چې د واب دې دفتر د پاسه پاتې کې خو بیا هم بجلی دي ستاره شیډو ستاره ساته چې کوم ستاره سور دی دا لږ ته مونږ زه ستاره تصویر لږ خرابوي نو کدا ته ځان تر لایټونه یاد دغه چې کوم دي سایډونه نه ولګي دا سي تا ته سایډ نه لګي دي کنه نو ستاره شیډو بلګه برابر شي ستاره سوري بچ کم نه نو ډیر واضح به مونږ ته دغه بشي صحیح شو ځان ته یو مخامخ نه مولګي چې ستاره تصویر کلیر شي دغه ته
ډېر په مازیرا سره څه وکړم، په تکلیف کړی مې. خو دغه زموږ ژوند دی رانه څو سره به دغه لګیا یو، خیر دې صبر کړه بس، خو روجه م را روان دی سره ځان د تورو او کنه ځان د وی وی کو ګور ګران دی د مړی ناکام دی گزاری بکو کنه نو بجلی غلاړه سکه نن سبا هزار خان هزار خان هزار خان چته یې سکه سر ته سپسه مصروف او بس لالا دا خپل موسیقي کو لګي یو سبق وایما او بس د غزان لس لګ ډیر د منډه تړي و هو ها ګورو ک چرته سبق هم کمپلیټ شي چرته نوکریو لګي اسش نور خلک ډیره مینه کوي دغه مینوال را سره چې ملاوي ګره خوشاله کوم ها مینوال سره مینه کوي خوشاله کی خو او سبق هم وایي سبق څه کوي او مینوالو ته دغه ترول خدا او توي سبق پس کوي وایي کوم مضمون وایي سبق اکنومکس مې وي بي اس مې کو اکنومکس کی ها نو وس چې په دې سره یو جاب دی دغه لپاره مې بي ا جوائن په پېښور یونیورسيټي نه او نو هغه د پولیټیکل ساينس نو شروع دی بس یو کال هغه تم پاتې دي ان شاء الله ختم شي صحیح دلته نه په امریکا کې چې یا په نور نړۍ کې چې کله یو هنرمند وي دا هغه هر یو هنر سره تعلق ساتي که سو پرباب غږی یا گیټار غږی نو دا هغه د پاره سکول ته زیاده غږ زده کړی کوي او تعالی خو ته په خپل غړې هم در کړی نو په میوزیک کې آیا په دې اړه چې څه سوچ کړی چې په دغه کې زده کړو کې نور چې کم دي نو خپل فن ته نور وده ورکړي کنه ولاله ولې نه دغه ته می خیال مو چې زه چرته دغه سایت ته اخوا دره لم زګه چې زمو په عمل کې خود ته اکیډمي نه نشته او نه دغه څوک دغه کوي استادان شته خو نه دا وی اکیډمي نشته دغه نه د بي اس ډیګري شته چې هر سړی د میوزیک کې بي سو کې یا د ماستر نو هغه می خوښ دي چې وکم نو کچته ټایم راته ملاو شو دغه سبق مې ودینه وزګار شوم نو راځم به ان شاء الله دغه کې بس بي اس او ډیګري و ضرور ضرور ښه نو چې تاسو وایئ چې اکیډمي نشته د میوزیک بیا دغه کمی پوره کول لپاره د زده کړو لپاره ته زده کړې چانه کې زده کړو خو دغه ټول سمره سندرغاړي چې دی لیجنډز تي وی دغه بچاجي دی او خیال محمد کاکا دی او دغه کرن لالا دی دا ټول چې کم دي دا ټول زمو استادان دي ما هم د پینس د وی سندرې مې اوریدلې دي او دا غینه مې باغې مې چلی زده کړې دی یا زمزمې مې ویلې دي او باقي بس دغه د یوټیوب نه چلی زده کوم استاد مې داسې نشته چې یاره ما ته چل خو دې هغه یو قسمه شکر او تو کی کنه او بیا هغه سی استاد مې نشته بس هم دغه دی چې دغه سونه ته ګورې دا مشران دغه ټول استادان دي دغه ټول استادان دي صحیح او ریدلې مې دي چې نوې ټپې دي را روانې دي څومره حقیقت لري کار به شروع دی دغه سمرګری ونو د لالا سره تلی وو پوزیشن کرن لالا سره نو زه د وچ نه ټریک لګ له شو باقي بس اوس یو سور دو کې ان شاء الله راشي نو سرپرایز ساتي کنه لګ زمزمہ کې راته دغه ټپې راته لګي وای کنه تاسو د خوخې به ته د بدې ټپې به یو کول دی اجازه مننه نه بوي مننه نه بوي خو زه زه غواړم چې یو لایټ تاسو سره کسي وای وي چې تاسو ولګي مخامخ هم چې ته مونږ ته مخامخ کاری او دا خبر هغه دغه والا خبر ریښتیا کیږي ګورو ازر خان چې هغه یو کس وی مبارکي دی کله په فیسبوک باندې اختر رضوا نو هغه په کلی کلی وی د واپډې باندې علاوه می ټولو تر اختر مبارکي کنه دی وکړه تا هغه را تر یاد دیږي چې موږ هم ته ولي کو څنګه چلے په ډېر غلط ټایم کې بجلی بوتلا بس تاسو خپل سیټینګو کې خیر دی کدر مون لیدون کو کتون کو ازر خان سره د پیښور نه سکای پلی کبره ملګری دی تاسو شرط زه مرا سره ملګری پاتې شه په دې پروګرام کې ازر خان نه کست پوښتنه کول غواړي نو په دې فیسبوک لایو باندې تاسو به کلی شو د خبرونه د خپل خپلوانو سره ملګرو سره دوستانو سره خامخا شریکه کې چې د ازر خان د ژوند نه دغه د فن نه دغه د هنر نه خبر شي ازر خان یو تکړه هنرمند دی او نوې ټپې را روانې دغه ټپې هم تاسو ته زمزمه کوي ډیر خوندور دي ما اوریدلې چانه نو دغه زمزمې ته بزو خو چې دغه لایټ برابر شي دا وخت ازر خان ته بکی ټپې براته وي چې کومې نوې ټپې د ازر خان روانې دي ها جی بس تاسو پتا مې تاسو د زمزمې ټیک شو جی بالکل صحیح ده صحیح ده وای چې زه پروګرام نه راغلم بس आवाज مې سناسته
زګه چې دغه بیا هم زمونږ نه خدي اواز دې بیا هم زمونږ نه خدي مونږ مونږ د خو برا پاسې دو خو بیا پر کې ولته تلې ما وی دا سندرې لګي مستي یو دغه کنه نو هغه وجه نه مارې لګ نه است ويغو وچي يا سبق دول سو کال ویله دولس جرگی دم شرانو ورلیک داخلك غلی او غلی وای تدی جن جوڑ مضبوط انگلی دی تاکڑ مسندرا نو غزل بدر توے جانا نا پی خور میں ککاول بدر توے او جاڑی بنا مور میرا دا جنائے آوازی دا ٹول کور کبھی کارو ناو یا کارو یا اوٹا پدا جی چھے جانان سمان صد جانان یم دیر خواب یا رقیب توائی چھے خلص سمان پزوی ناو یا پزوی خاطر اکیڈمی هم نشته دی دغه زده کړې دغه استادانو نه دغه مشرانو نه کوي خو زه په دې کې دا تاسو کول غواړم چې هر یو هنرمند چې میوزیک یا فن ته راځي نو هغه ته جلا جلا سره خپل خپل کنټریبیوشن کوي کدي چې ستاسو ته نه دا تاسو کوم چې هزار خان میوزیک ته د پښتو میوزیک ته پس جلا سټایل کې یا بدل سټایل کې یا چې کم نه نو سره کنټریبیوشن دي تاسو خپل خپل حساب سره تاسو وایي لکه اریو انسان خپل حساب سره بخپله برخه لوبي ها زه خو لالا بس دغه کار کوم مخه کار کوم زه هم چې بس خلکو غوګونو ته خو میسج ورسی لکه د فنکار په اواز کې خو دغه کنه د خلکو ته خال فازور سینو خکارونه بکی چې غلط خبري و تور سینو غلط الریډی غلط سوچ ته وې دغه ځکه نه دغه نه شو یو سفر نو زما کوشش دای چې زه خسي زونه وایم دغه زما د پښتو د خدمت چې پکې وشي یو خلکو تور سی چې یار پښتانه دونه امن پرست خلک ته بل خبر دا چې دغه کشران چې کم زم د سندري وري چې د په لوخره روانه وړي پس تک خلارو ته مخش تدوی صحیح صحیح مطلب تاسو وای چې یو مثبت پیغام دی تاسو په میوزیک کې او تاسو په سندرو کې په دغه لړکی شاعري چا غوړه کوي په دغه لپاره دا سي شاعري خو مې ټوله خو خلا سمره چم دا بس چې اغه ار یو چې ک بلروس راغلی نوې د میدان تک شاعر راغلی ک ور کوټه لکی ک غټ سوک چې خ شعر لکی زما خو کی دی وای څوک چې خوشاله وګ اوسه پوره مطلب تاسو سمره سندرې ویلې دي نو په دې کې زیاتره تاسو د چا سندرې ویلې دا مطلب د چا شاعري مو مختلف مې ویلې دي او د خما د غدو سندرې د لطیف جان ویلې دي زموږ د کلی دي الته د پولیس کې جاب کوي د کی اف سی کې او زما ډېر خمر غره دي نو هغه خلک کوي لکه چې چینار را لوسو چینې کړل وران او سلوې نه جایز را سړې کوي چې دغه زمزمې کا ګور خپل په خوګه غړې در کړې دا هزار خان په زیدا سیوې ما د شیر په ترس کې نو سیدا خو چې تعالی خپل په خوګه په خوګه غړې در کړې دا زمزمې کرا ته ګور ستامي نوال دی ناس دي شان شان زیب دې هغه زمانہ زمانہ هر کې لاله بیا وخت اخر کې دغه کوم ځکه چې دا په نورو کې د بشته سیدا اخر کې ځم خپل کوم او یو بل شعر می دغه کړی دا بریالی لاله کمپوز دی تاسو سره شریکو ما زما خیال چې دا غوډ البم نوې سندره ده مننه بو د ډېر ما دا شعرونه ډېر خوښ دي خلق نوی نوی هنرونه ستا کوي
وایم پښتانه خو چې جنګونه زده کوي، وایم پښتانه خو چې جنګونه زده کوي. دا شعر زما ذاتي ډېر خوښ دی، وچې مونږ سلی ونیو په باروتو پسې ګرځو، خلک لیونی ګرځیل مناسر کوي، وایم پښتانه خو چې جنګو ناسر کوي. دا خلک زمونږ نه زمونږ زړونه بدوي، دا خلک زمونږ نه زمونږ زړونه بدوي، دا خلک په مونږ پسې چلونه ستوي. وایم پښتانه خو چې جنګو ناسر کوي. ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه. خلک علمونه زده کوي او پښتانه دي چې جنګونه زده کوي. او تاسو وایئ چې دادا د بریالي صاحب بریالي سمدي صاحب کمپوز دی. ها، تاسو لپاره ډېر زیات پښتنې هم را روانې دي، ستاسو ډېره ستاینه هم روانه دي وخت په دې فیسبوک لایو کې. خو ریاض افریدي صاحب، ریاض افریدي تاسو ته سلامونه را لېږي دي. وی السلام علیکم. او بیا وایي چې د اظهر خان نه مې تپوس دا دی چې دې د کم ځای دی او چېرته پیدا شوی دی، کم ځای سره تعلق ساتي. زه خو د ملکړن جنسې یم او په ملکړي جنسې کې وکړې دي سبق په ټول هلته پیدا شوی یم او ملته را لړ شوی یم. سبق مې هلته ویلی دی په پنځم کلاس نه پس بیا هلته چې کوم دغه کس 14 نه وشو په سکول کې بار پبلک سکول کې درګه کې 2005 کسو مشرف دور هغې نه پس بیا راغلی یم پېښور ته. نو بس دا هغې نه پس دغه زلمیتوب مې دلته په پېښور کې تېر شوی دی. صحیح، په پېښور کې پاتې کیږي. صحیح. او دغه شانتي خدا خدا عبد الله صاحب چې ډېر خپل پروګرام دی، ډېر مننه کوم. اظهر خان مې ډېر زیات خوښيږي او ډېر ښایسته پر نو هغه خو دغه خبره کوي. خو تاسو د ملکنډ ذکر وکړو او ما سره رایه شو ظفر اقرار یو غزل ویلی او وی چې د ملکنډ نه ځان سره اخلم ګلونه او د سپرلی شپه ده. مننه بوي مننه بوي. ما ته خو شعرونه غلطيږي نو بخنه غواړم. وي وي د ملکړ نزان سراخلم ګلونه د سیند غاړې مې پزړه ډېر دي ارمانونه د سپرلیش په د سوابای ته سوا و د سپرلیش په د سوابای ته سوا د سپرلیش په د سوابای ته سوا او د سپرلیش په د سوابای ته سوا. ډېر ښه ډېر ښه. د سپرلی شپه ده ثوابیت ظفر اقرار اوس ډېر ښکلي ویډیو هم جوړه کړه. تاسو هم ډېر ښه انداز کې وویلې. او بختیار صاحب هم تاسو ته سلامونه را لېږي. حنیف ملکو خیل دی او دغه شانتي میرعلي صاحب دی او شهاب صاحب دی او لیکتلي سیماب صاحب په غوږ کې دی. لیکتلي سیماب صاحب سلامونه احترامات. اظهر خان ته هم او وکیل خان ستړي مشي. اظهر خان خو زما ښایسته غړی لرونکي کشر دی. دا لیکتلي سیماب صاحب وي. دوی هم د ملکنډ نه دا پیغام را لېږلی دی. نو مننه کو سیماب صاحب تاسو سایه نه کوي. ولې کتلی سیماب صاحب خزیخه. ها ها. او را بشم د دې کې یو تن لیکلو زمانه هیر شو. دا غ یو سوال کړو. هغه وایي چې په زنانه هنرمندانو کې د سو خوخیږي. خو زه به دا ته پوز داسې وکم کم چې موجوده هنرمندان دي آرټستان دي د پښتو ژبې، هغه زنانه دي او که نارینه دي، د چا واز دې زیات خوښیږي؟ چا ته غوږ نیسي؟ د چا نه داسې مطلب چې ته غواړې زده کړه وکړې؟ چا باندې داسې مطلب ستا ته غواړې چې هغه کستا رهنمایي وکړي تا نور هم ستا په سر لاس کې دي تا د خپل میوزیک نوره وده وکړي په پښتنو هنرمندانو کې؟ په پښتنو کې خو دغه به بخښنه غواړم چې یاره د زنانه آواز خو ډېر نه اورم، کم از کم که چا لږ هغه مې په غوږونو ولګي. خو دا نارینه چې کم دي مطلب دغه مشران چې کم دي د سړي، نو زه غواړم چې یا د
د باچا جی سره شاګردي وکم خپه خو یاد د پریالي سمدي سره وکم ها کدی دوانو لاس نه باندې راغی نو ډیر بخښه شو صحیح بریالي سمدي شعرونه مې مثلا مې پخې کی بس ماڼا اورم دوانا اورم خپه او دغه دوانو سره څومره نږدې څومره مطلب ملاقاتونه دی وسره کی باچا جی خو پاکستان ته هم درغلی هارون باچا مونږ ذکر باچا جی سره مې نو شیما او پرون تصویر میں اپلوڈ کرا یہ تصویر او دی سوشل میڈیا نن سبا گورا سڑی سره خپل کیمرا دا پل ٹی وی دے وسارا ہے نا پل اسٹوڈیو دے وسارا سو کوم غواڑی پ فیس بک لائیو رات دی شی کو یوٹیوب لائیو رات دی شی ہے نا دی شی زنو دا فن د پښتو موسیقي دا څومره اسانه کړی دا خپل میسج خپل پیغام رسول څومره اسان کړی دی څومره ګران کړی دی دی خو جی ډیر اسان کړل وس خو د څه کار دی کم فنکاران چې دی کم ګیلې کوي چې رمو ته په چینلو کې مخنه ملایوي یا متدانه کیږي هم غاغه نه کیږي دا ما تیر ظلم پر ریډیو پښتونخوا کې دا خبره کړې و وس بیا هم کوم لالا و چې زما دا سوچ دی چې یو کس ته مهنت کی خصیص دی وای او غدي په خپل فیسبوک لدی ورکی لگا لن مثال لگا فیسبوک لدی ور کی خوش شیر دی وی نو بیا صحیح سړی په خپل خلق پس ګرځي او بیا انوایت کیم چې یو کس کې او ټیلنټ نو غا خامہ خا انوایت پی دغه باندې مخه پکېږي د دې ټولو کسان ته هم کم چې ګیلې کی د چینل او د یو سو بل سنه چیر په خپل کارو کې خ کارو کې تاسو تاسو بس په خلق ګرځي تاسو په چا پس زایم چې یاره مونږه انټرویو کو یا مونږه دغه کو یا دغه چینل کیمرا ول نو بس دا اونن سب آسان دی لالا دار سڑی پل پیج دی او آفیشل پلان کی آفیشل ڈنگرے او پل دغا فیس بک پانے دی او مزید دی بس پخوا خدا چل نو کنا گمو خو مزید دی نوی دور گورا دا تاسو مزید دی او سارا چی کم دینا دی جاکی کدا تا پوسو کما چی دغا مطلب آغا خبر ختم شوی دی چی پخوا و پلانی ٹی وی تا سوک راغ ہے سوک لار سوک رو نغوخت سوک رو بلے لشونا او سر چا سر پل ٹی وی دی پل فیس بک ته دغه ګیلې ولا فیس بک ختمې کړې دي ها را به شو وی ا وی چپ شکنا بی بی کاری کی یاد دغه شی نه ته یاد دي دا را دلک دی یاد دي ها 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 زلمی ورانی کی مړه چو او چپ شکنا یس چل پکی گی مڑا چپ او چپ شکرا د جدائے دا غریب نی ولے مخا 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 یتیار خوری گی مڑا چھو او چھو شکنا یتیار خوری گی مڑا چھو او چھو شکنا زڑلی ونیا دمرا شور مکوا زڑلی ونیا دمرا شور مکوا زڑلی ونیا دمرا شور مکوا دلی ونیا او دمرا شور مکو یو بی بی قاری کی مڑا چپ او چپ شکنا چپ شکنا دیر خ دیر اسی اسی دا هم وی لیکي کی وی ازر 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 خان چې تک چې پروگرام لرو غواړي نو التک یاغه پروگرام مست وی اې کی خوشحالي وی او خلق چې کم دینه جذبه کی وی سوجا د چې مطلب ستا موسیقي سره خلق هم را پاسي او تا سره چې کم دینه ملګری وی چې کته کم سټایل کې سندره وي س س داسې جلا سټایل چې حال تک مطلب یو رقم خلکو کې خوشحالي راشي چې تا وی نه او ستا پروګرامونو ته درو لا لا یو خو زب خپل شوقي فنکار ما کنه نو د زړه نه یو کسیز د زړه نه کوم بل زب خو د خپل پټو ولا سنگران کنه لکه دا سي راګونه سنشتا نو چې راشو نو بس هغه د منګي باغ چکو باغ چې راشو اکدم غزل شروع کیا چار بیت ته چې سندری ور سي بل ما سره تکړه مرګري ټول ټیم چې کوم دې نو غیم ډیر مهنت کوي ما سره هغه مې یو قسم له استادان مې دی او مرګري مې دی
ملګری سره. مطلب دا چې ټیم نه هم مضبوط دی. لکه تلی سیماب صاحب وختي ما غیات کو خبرخیل نه پیغام را لګی وی چې زما تر پښتنه دا ده چې د شیرونو چې کوم تاسو انتخاب کوي دا هغه پیغام دی کوم چې په دې فیسبوک لای باندې وخت د کله تاسو چې شیرونو انتخاب کوي نو آی کی د کوم استاد یا ملګری نه مشوره اخلي او کنه خپل ځان ته شیر خوخ شیرونو خوخوي. دا د سیماب صاحب پښتنه ده. بس سیماب صاحب ته دا غره چې زه ګورم په خپل باندې زما چې کوم شیر خوخ شي نو غبا زه مینوالو ته ورډالې کوم د سینې چې یاره دا سي زما چې نه خوخ نو په ډیر کسانو وي شیر دا شیر دی چې په ما خونه لګي به زنه چې پتا سو خونه لګي نو به تاسو نه وای. بل پښتنه فکرمن داول صاحب دی. فکرمن داول صاحب چې فکر کوم د دې ځنې پښتنو چې دې کم کوي د بدرې پښتنې درا لګي دي اي کې زنه جوابونه تاسو ویلي هم دي او خو زه به دا تاسو دی وی چې سلامونه احترامات لطیف الله فکرمن یما د شمالي وزیرستان نه ملمتت می اسلام وایا زما تاسو د ملمنه دار چې چا واز متاثر ده د چا کلام زیات وای کنه دغه تاسو دغه جوابونه غو تاسو ویلي دي زه پوره تاسو جوابونه ویلي دي وړاندې پروګرام کې زبر دا ور سه پیو چې پروګرام کله ختم شي تاسو دوباره دا ور تاسو به جوابونه وره او دې دا وی چې وعده کړه دی او کنه او چرته مینې کړه دا کنه زبر د مینې دا تاسو کومه د مور خپل نه علاوه درونو خويند نه علاوه نو مینا خو وای چې چې محبت کړه نه وی لکه هندو به کلمې لوې شوې وینه کنه ها شانتی مطلب دی او په دغه فینس کې چې کوم دی نو ماشومان لوی واړه زنانا مشکنه ار قسمه خلک پکشته او تا خوخی اس نو واده چې کې د خپل مینوالو ته وای چې سره به واده کې سره کم جنې به وي سدا زین کې سړی و ائیډیا وي کنه یو سوچ وي یو فکر وي بس هغه خو بو زما خو بس رانیز دې دې خلک په خبر شي خیر دې او لو مزدور ها بس عمر به دور نه دې خیر دې خپل واده رانیز دې مطلب دا چې واده رانیز مون خامخا خبر کزم مون کلس کالو شو دی ګروجم نه دی خوړل چې تاسو واده کې خو دی ګروجم خو کړو صحیح سمه ده. او تیزه کې زه غواړم یو هغه خلک به نه هیرو کوم خلک چې د وطن نه بهر دي مسافر دي مزدوري کوي د خپل کورونو د خپل بچو د پاره د خپل کورونو د خپل ژوندون د پاره سو په سعودي کې دي سو په قطر کې دي سو په امریکا کې دي سو په لندن کې دي سو په جاپان کې دا غي لپاره دا یو سو شعرونه یو سو لفظونه چې دغه دغه مسافر پکې واستایل شي کمپوز را جوړ کړی هم دی وای چې چکل بغوس و نو خیر وای کولې چکل بغوس و نو خیر وای کولې ودا غلی و نه د خپل خیر را تیادیږي یو خوږی خوږی خبرې او د حقیرا تیاری ملګرو سم د خپل کلی کوسی را تیاریږي او خوږی خوږی خبرې د حقیرا تیاری خوږی خوږی خبرې د حقیرا تیاری بابا به مې کیسې را تکولې د دیوانو یا بابا به مې کیسې را تکولې د دیوانو بابا به مې کیسې را تکولې د دیوانو بابا به مې کیسې را تکولې د دیوانو و د خپل بابا د خپلې هغه کیسې را تیاریږي وګي خوګي خبرې او د هغې را تیاریږي کمل کرو سم د خپل کلی کوسی را تیار دي ډیر خډیر خډیر ملګرو بس یار زم مسافر هم کلی درات را یاد ته خو خیر هغه مسافر چې چرته هم دي چرته هم مسافری کوي او بس هغه ته ول زری دغه د ورته ډالې وی دغه د هزار خان دغه زمزمه ها را به شو دی ته چې درته وایا مشکلات ستونزې خورځه کوي خو بیا په دغه سیمه کې کله چې یو تاسو په خپلو خبرو کې هم ویلي چې شوقیا د شوق نه سندرې وایي نو د کورنۍ لخوا د اجازت میوزیک ته راتلل که څه هم
په دغه سیمه کې خلک سندرې خوښوي خو هنرمند نه خوښ آرټست سره، مطلب دا مونږ اورو د خلکو نه اورو او هغه شانتي، او زیاتره آرټستان دا مني هم او وي هم. کله چې دی فن دی میوزیک مطلب دی هنر دی میدان کې قدم کې خود سس چیلنجونه سم مشکلاتو د کورنۍ له خوا د پلار له خوا ورشتیا خبره خدا دا وکیل جان جوال میم خډیر خوړلی ها په دغه ربان دی او بس شوق او بس نه صبرې د مشوق مې او د فن زما ډیر خوښ دی. نو بده سی بو ته کوله باندې او سایت ته زما یو سند ټپیز زما خیال چې راغلی د بادشاہ جی اول بکله کله غمو ما ویلې رباب سره کوله ناشته ما زما فرست ویډیو وا هغه ټیم کې ما چلس د کو د رباب نو تلم بدا سی پټ زه ته مطلب ملته مې چلس د کو ډیر مشکلات او پلار به مې کارې دو مور به مې مور خو مې د اوسه پور راته کړه نا کله ټکرا کې چیر دا پرې دا د سیواغه او بس دغه سندری چې می ویلی او بل وس په موسیقۍ کې ډیر خخ خلک دی بادشاہ جی دی بختیار دی دس نور کسان دي نو لکه د کورنۍ نم ختی او ایجوکیټډ دي نو ټول دا سره لن وس په بدسترګ نه ګوري او ټول مین کوي او پښتانه چرته استاد دغه چیلنجونه ختم شوی دی مطلب د پلار له خوا او بل فنکار ته نن سبا دلته ډیر دغه دې څخه چې پښتانه چرته یو سړی ته وګ دي او شل او وزر او درې زره کسان یو سنگر ته ټول خاموش ناس چې دې سو دا لوی خبره ده. ډیر غیر اډر ډیر په طریقې سره ګور اکثر چې مونږ خبرې کوو ما ته شي مایوسه اورې دي مایوسه دا سی وی چې کم نه نو سہولتونه نشته دي مشکلات دي او کیسې د غشانت دي کنه پیسې نشته دی سرکار پام نه کوي. نن تا ډېره خپلې مثبته خبره وکړه ګوره لمې ورسره خوشحاله شو او ډېر اورېدونکو لیدونکو به هم ورسره خوشحاله شوي چې ګوره څوک چاته غوږ نه نیسي یو آرټست لګیا وي دوه زره درې زره کسان ورته ناست وي ټول ورته غوږ نیولي خاموشه ورته ناست دي. تاسو تاروان دی ویل چې اول به کله کله غم وو اوس مې دوتر شو کروان دی پکې کوم د پولي په غاړه ناس په رباب د سراو او په لومړي ځل چې راخارا شو په ویډیو کې دغه ته برا شو اول به کله کله غم او بیا دا تاسو هم نه کول غواړم چې ستا आवाज ځا تر خلک دا هم وی چې اظهر خان د بادشاہ جی په شانتي مطلب आवाज روړلو کوشش کی اې دا خبر ریشیا ده. نو لالا رښتیا څه کده چې ما ټول دغه چې کم دی نو د بادشاہ جی په سندرو ماریا سلی کړی دی او دغه دی نو خامخا یو شاګرد د استاد سرنګ کاری نو خامخ دغه یو خبره صحیح صحیح سمه ده. قریش بریال صاحب هم د کابل نه تاسو ګوري تکړه هنرمند دی دا وخت تاسو ګوري د کابل نه قریش بریال صاحب او سلامونه هم را لیږي. نو را به شو د غزمزمې ته څنګه جی او دستا پستر گو کی پیریان دی او چه پتا راشی اٹھے مال رنگ پینا چه پتا راشی اٹھے مال رنگ پینا او دا جانان منالی ونتو بے ودا باقی عمر لی ون تو کی تیر او ما دا باقی عمر لی ون تو کی تیر او ما دا وخت لالا لک صبر وو کوم اذان کیږي پاکستان کې دا وخت ها سمانه بالکل پویګو پویګو صحیح ده صحیح ده مونږه ته ما مو اخلو زه بخپل اوریدونکو ته مو ما قدر منو کتونکو لیدونکو دا وخت من سره د پیښور نه اظهر خان څوک چې یو تکړه هنرمند دی او په لږه موده کې ځان لپاره ډېر لوی نوم جوړ کړی دی کم عمره هم دی اوس هم خپل سبق هم وایي تعلیم هم کوي او دا وخت مې سره د پېښور نه د سکایپ په لیکه باندې په دې پروګرام کې مېلمه دی زمزمې هم ته مونږ ډېرې واورېدې د مسافرو لپاره هم وې یو مست سندره به هم ته نورو اورو به ته نور به هم پسه اورو او ستاسو ډېرې مینې ډېر احترامات هم را روانې ټولو مننه کوو دا پروګرام شریک کړي د خپلو ملګرو سره دا پروګرام تاسو د واشنگټن ډي سي نه نیغ په نیغه ګوره دا د وی او اے یعنی د وایس آف امریکا دی ون نیوز
فیسبوک لایو دی په دې خبرونه کې او د ستوري پروګرام دی دغه شان د ستوري موږ تاسو پروان راولو رابطه او هغوی تاسو ته د خپل ژوند کیسې کوي. اظهر خان هم په هغه ستورو کې دی چې په لنډه موده کې یو لوی نوم ځان دپاره جوړ کړی دی او سندرې وایي. یو خو دا نوم دومره ګران دی ما زه ویلی نه شم بار بار چې نوم واخلم ستا نو تا ته وګورم که نه خانجي نو دغه شم اذان وشو عابد خان دی په دې فیسبوک لایو کې. یو عابد خان دی عابد خان وایي چې تاسو نه تپوس کی وي ستاسو سندرې ستاسو گانې یادي وي هغه زیاتره ریکارډ شوي نه دي څه وجه ده؟ تاسو لایو پروګرامونه ډېره کوئ د حجرې پروګرامونه مجلسونه ډېر کوئ لکه څنګه چې نور هنرمندان کې سټوډیو کې ریکارډ کړي هغې سره ویډیو جوړ کړي دغه شان سندرې وي ستاسو نه وي دا څه وجه ده؟ دا خو اوس زما دوه دغه ټپې دي. یو یو غني کې داسې یو مست غزل دی د منیر جان هغه بوس د ویډیو سره راځي. ما کار نه کړی ځکه چې ما خو زده کړې کولې خو بس د خلکو مینه کوله بس هغه دغه یوټیوب او دې ته ورکړل نو پاغې خلکو پیژندم او ما داسې پراپر کار نه شروع کړی اوس لګیا ما په ویډیو کار کوم. ډېر مینهوال وایي چې دغه دي زما زر آفیشیل خپل یوټیوب چینل دی نو هغې باندې زما ریکارډینګ ګانې شته. هغه ملګري ته وویل ته ورته میلاو شي ستاسو مطلب ستاسو په یوټیوب چینل باندې تاسو وایي چې شته او شته خو بس تصویر مې په ورکړی آډیو سندرې دي زیاتر اصل کې زه پروګرامونو ته قسم نه لایو ډېر کوم لپسی ما ته خوند نه راکړي چلیږي دغه رواج نور پتی زیاتې دو د کنا په ختمې دو د خلک پدی باندې پوښیږي چې دغه شانتي مطلب لیپ سینګ کول یا سندرې وایي دغه شانتي سب سره بس لالا نامې خود شپه غستې خوشتې ډېر داسې شته چې هغه خنوم لري او خوف دغه به مقام باندې دی او دغه بس لایو نشي کول هغه و جم دغه د چیر او زده کړې نه دی کړې مو او زما په خپل لایو ډېر خوخيږي زه خو ریکو لیپ سینګ نشم کولی هغه وجه دا چې زما لیکټینګ ناراضي دغه اکثر ته خوله مخ کې کوم یا خوله روسته شي سندره تیر شي دغه یو مثلا او لایف کې دای چې بس کنه اورینس ناشتي بس خپل خوخ یو شي کوه نو لیپ سینګ ته یو سم دل ته خلک ډیر شي صحیح سندرغاړي چې دی خو زیات لیپ سینګ کوي دغه په دا سټوډیو کې چې کوم را چاله شي نټونه ټیټ کړی کړه هغه کسان کمپیوټر استاد پکې څومره مرسته کوي کمپیوټر استاد رول ختم شي اوس خو موږ دا مور دی چې روبوټ سره روان دی په سندرې وي نه نو کمپیوټر استاد سره هیلپ کوي او کو ډیر هیلپ کوي چې یو بے سور کس راولې نو ته تیار سره جوړولې شي کوي چې سمجھتي جوړې او کوي چې بچاجي ته جوړې. ها مطلب دا رچې کمپیوټر دومره زور لري. بالکل جی صحیح سمه ده. سبا سبا راته اوره دا وخت زه سم مست راته اوره دی رباب سره دی هارمونیم سره ځان شروع دی لالا دل تدا او زه ځانو نه لک نه پوی اسی دی سبا لک صبر بوکو خیر لک صبر ځانو نه ختم شینو بس بیا ته سندر ډاله کو سما دا صحیح ده. ته سو پورې دغه ته ځانو کی زبر شم هغه اوریدون کو لیدون کو راخه سوچ دا وخت مې تر فیسبوک لایو باندې مرګی او دا غي پیغامونه بدر پروگرام برخه تا تمام لګه دمه ملو شیطان پروگرام هم کړی اته پکې لګه سام واخلې ته خپل شاعری وګور تر هغه پورې خو انده مست شاعری به صحیح کا صحیح ده. زه برای شم کامل نوته ده اساک ام مسجد د زوی چې شروعات ته څنګه وکړل دا هغه پښتنه کړی تاسو نه چې د میوزیک شروعات ته څنګه وکړل کم ځنه شروع کړه دغه پښتنه جواب پتا سو ویل ده د به اساک مسجد سره ته ویم چې تاسو پروګرام کله ختم شنو خامخا دا پروګرام وره دغه پښتنه جواب به تاسو ته ملو شي سیماب سه وی د کمال خبره دی وکړه څنګه چې 2000 3000 کسان لا تناس دی دغه شانتي خلکو راته غوړ نیولې وي ستړي سترګي سري سترګي پولی نشته کده شان سي نوم دی هغه تاسو ته لیکلي وا وا نایس اسرار الدین سه هم وی چې ډیر خپل او ډیر په خان داس کې تاسو سندره ویلې همت سه د سلامونه را لېګلې دي سید ذاکر الله سه هم سلامونه را لېګلې دي هغه تاسو پوسټ کوي چې نن خو پلانې کس نشته ده محمد کریم صاحب هم سلامونه وی او وی ما ته ټپې نه شر کې ټپې هم ویل دي ته پروګرام وو وګوره په شروع نه محمد کریم صاحب تاسو بعد دې لیکه تدې سیماب صاحب وی چې ان شاء الله آینده شوز کې به در سره دي هزار خان ماما
د بڑخیل نه ملما کول غواړم د کم غږ کې د کمال ازر خان استاد په کورانه کې نور حکم شته چې سندري وي نو والله نشته بس دا خو سو وای من فبل مطلب ستانه مخ کې رسو څوک نشته چې سندري وي انا او اصغر به یاد یو ازر خان ما ها دا ازر اصغر خان دی تاسو بل څوک یاد وي سیما صاحب فکر کوم چې نوم کې غلطي دی ماهر علي صاحب وي چې ستاسو د یوټیوب چینل څه نام ده ازر افیشل باندې دی او دا کی بس دا سو سندري ها اظهر افیشل په نوم باندې عبد خان وی چې سلامونه را لګلې دي او واده او څنګه چې ډېر خوشاله نه وي حاضر واده ذکر کین دوه واده جواب هم تاسو شاه خان مونږ د پلډل پیانا ګوري ناصر خان خټک هم مونږ ګوري مننه کو ګل صحی سردار سردار صاحب دغه سلامونه را لګلې دي بختاج صاحب هم سلامونه وی طاهر حسین صاحب سلامونه وی عمر حیات صاحب هم سلامونه وی او دغه شانتی عمر حیات صاحب وی وی سنگر ته سلام آرټیست ته سلام هنرمند ته سلام نو دغه تاسو شنو او دغه پوښتنه وی تا خپل ډایری وکتله جی نو کا لګو اخرا کړه لا خیر دی کپ لګو ها ها ټایم واخله ټایم واخله خپل ټایم واخله صحیح ده ته خپل ټایم واخله او خو په کلا را باندې نو خبره ترې کو ترغه پور بزو امام حسین صاحب هم وی چې ډیر لا بلال بلال حمیس وی چې سلامونه مانو چکری هم سلامونه را لګی دي عمر حیات صاحب وی د سنگر تا سلام او دغه شانتی عمر حیات صاحب دغه پیغامونه صادق خان هم سلامونه را لګی دي دا وخت دا کمنټونه هغه پیغامونه دي کوم چې په فیسبوک په دې فیسبوک لایو باندې یعنی وی او ای ڈی وا په پاڼه باندې دا خبرونه خوريږي تاسو اوره او ګوره هم کوم لیدونکو زر خان د خبر نه مون سره د اسکایپ په دې پروګرام کې مل مده خلل نه غوته دماغ ته دغه دماغ هم ورکو دغه چې دغه تکي زر خان وی چې بانګونو وختوم شوی دی او دی وی چې یو زمزمه به تاسو په مست تاسو تاسو وسره مل پاتې شره سره مل پاتې شه په دې پروګرام کې نور زمزمه هم د زر خان اور او سره خبرې ترې کو که تاسو د زر خان څخه پوښتنه لرئ نو په دې فیسبوک لایو باندې را لګل شي اسکایپ په دې باندې مون سره هغه مده او را سره خبرې ترې کوي اظهر خان ستاسو اختر اعظم تا ته خو ته چې ټیم راکا خو ته خو هارمونیم او رباب هم ډیر خولې غږې نو جی جی اواز خو ته خپل پاک ډالې مطلب گیف در کړې ډالې در کړې د خو د هارمونیم ز کول او رباب ز کول د دې پاره راته وای دا د چانس د کړې په خپلې ز کړې دي خپل پریکټس سره اسی صاحب سره یا ریا سره بس لاله دغه یوټیوب ته مزيات زیات زده کړې دي او رباب بس د موسیقۍ چې په دغه چیز د کې نه بیا خو هیڅ مشکل نه دي صرف یو هفته دوه پریکټس وکړه یو هفته دوه کې زده کیږي رباب تاسو دا رباب خو نه زده کیږي رباب خو مې شپږ کال کې زده کړې هارمونی خبره شپږ کال کې نه او دا شپږ غاو کنه هارمونیم چې کم نه هفته دوه کې زده کیږي خو رباب چې زده کوو د څنګه دې شروعات څنګه وکړه یوټیوب نه زده کوو کنه په دغه سرګم په یوټیوب باندې ډیر پراتم دي که څه مرګري رباب زده کول غواړي وختي ستاسو مرګري مو ویل چې یاره رباب په دنه زده کوم نو هغه ته مو وایي چې په دغه کې په یوټیوب باندې پراته دي دغه رباب دغه سرګم یو سبل سنواغې نه بده په اصل کې چې شوق دي لالانو شوق در ټول لغت استاد دی غدي بیا کیسټ به ما اوري خپل کوشش پکې دا چل بیز د کې خامه اسی ارباب غوونکو کې سوق خوږي چې ارباب نجات اوري مطلب چا چا ترې غوږ نیسي چا ته ګوري همای نورما همای سخی او دا غرباب می خوخي کې وقارت لم خو رباب وږي نورم تکړه مرګری دی دلته ګلاب استاد دی بل دی بل دی بلال دی او نو لګ دی ډېر خراباب غږي صحیح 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 دغه شي او وکارت ال خطا سر نږدې وکارت ال خوچه کم نه نو وینم دی رباب مطلب دغه کې اکیډمي هم لري او په خپل اکیډمي نه مطلب دا چې هغه ډېر شاګردان لري په ګرد نړۍ کې او هم د سیدا زو خو اکیډمي ته نه مورغلي سم معلومات راته نشته د اکیډمي خو او شته شاګردان خوري صحیح ها او مطلب تاسو وایي چې زدا کول چې شوق کې وسره وي نو زدا کول یې دومره ګران کار نه دی ها صحیح کله چې تاسو تیار شې او خپل سندر را پیدا کین بس بیا ماته وایي هغه هغه حساب سره بیا موږ باندې لرو شو جی دا یو سندر به ته وایي ما من نه وایي چې تصویر تنا ستیو ما جاڑما جاڑما پل جا گر تنا ستیو ما جاڑما جاڑما
ماته ویلی و چې ستا بشي ماته ویلی و چې ستا بشي او هغه پرته ناست یم جانم جانم بل جاگیر تناست یم جانم جانم سڈیری مدینا دودا پختون داشیر وارا وکیل جانا وچی زڈیری مدینا دودا پختون بڑ سمیر تناست یم جانم جانم بل جاگیر تناست یم جانم موسر تناس بالکل بالکل ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه. او زه غواړم چې صرف انسټرومینټل صرف رباب را تر اخلي دا خبره ما دا هم اوریدلی دي چې اظهر خان چې د پروګرام له لړ شي دی رباب روچت کی او خب تیز تیز ټنګي او خلک وسره هم مستي نه او دا چې دی کی وی ټنګي نه ته مونږ ته لګو کوي چې دا صحیح حساب سره تکي اكيد شي شاید ملنګ چرته بیس بدل کړي تلې شاید ملنګ شاید ملنګ کوم تاسو سره ملګرتیا کې پاتې چې وي ده کنه څنګه اولې نه وته اصل ته نغمو کوم ها واه منه نه کوي اردو څه سندره وته پر واه اردو وي پښتو وي کوم څنګه تاسو تاسو مړکو بہت پیار کرتے ہیں تم کو سنندا گا غزل شوق زیادہ غزل ہی سو وجہ غزل جون زیادتی سے کہ دیر دیر غزل ہی کنا نو خیال استاد لزے خیال محمد استاد سے تو کوئی سر ملاوی کے اخو شای غزل ہا اللہ دی جوان دی ساتھی تو سر ملاوی سوئی دتا خیال محمد استاد دے سو چ ملو شو سر خیال محمد خو جی کاکا جی خو سٹیر بغشم دے خپیم کار نہ کیو بس بغشم دے بیر عمرم دے وس نو وسال سر ملاقات کی گئی اکثر وش مجھے تا دیر ٹائم شوی چھنے ورغلی ام نیما نو دیم پورا تا خام خواب ورزم او بس آغا خو اوی چی طول چال ورزی کم چی موسیقی مہین دی لیجن چی سونا نیر روی لورزی او تب پتی چی یار او خکار میں کڑی دانو خوشحالی کی مخبلا تکڑا لکی تکڑا لکی تکڑا لکی
صحیح ها تا ته اجازه هم در کوم چې سمره وخت مې اغستې دا غینه ډیر سیوا لاړم ته تات مانی مګنټه یاد کړو دا غینه مونږه تقریبا 15 سال یو پتلو تلو کې بدن سورې دل غواړي او تکړاول خوراته دا وایي چې سبا ویل غواړي د تلو تلو کې پیغام خو باسه روایتي خبره شي چې پیغام یا او د یو تکړه هنرمند په حیث باندې او بیا ډیر ان ډیر سمو قتل ډیر خلکو سره ملو شو ډیر خلکو مولي دي نو پتلو تلو کې اوسو لفظونه بس سبا داسې او تاسو ویل غواړي خپل مینوالو ته خپل او د ډیوی کتون کو دي دونکو ته بیا د یو زمزمه ور بیا د یاد در کوم او ویل خو دغه وې مدي فنکارانو ته چې خکارو کې وطن له خدمتو کې د غجب له خدمتو کې خسي زنه وای د نشو د نور خبرو نه دی خبرو نه منشه او خپل حجرې ودانې کې د فیسبوک او ګوګل ډېر می استعمال وي خیر دی حجرو تراشه حجرې بندې کړې دي لګي صفایانه او تکرز چې وسم کلی تلاړ شم نو حجرې د ډېر ټایم ور کوم ناست م دول سیوي پورې نو د ټول ته زما د غوینا د چې حجرې تروزه او کینه او دغه خیر دی هغه ورس زمونه تخت نه خوجره رانه ختمي خوجره رانه ختمي اوجرو زه فیسبوک او ټوئیټر واغسته کنه اوس خلک په فیسبوک ناس دی په ټوئیټر باندې ناس دی دغه نه وجه جوړ کړ صبر اته زمزمہ کوي په تلوت لوکي اخیری سندره کما چې تاسو خو خوي او اکثره تاسو ځان سره زمزمہ کوي زمانه سندره روان د غزل دی د منیر جان نو دغه یو سو شعر به ونو مې یهونه راویلم ز د کول پکار دی او دا بابا خبر بالکل دکدا خلک ته په ماری اختیا مې نه خلک دا خبر بالکل دکدا ډیر ښه سڑے خفشی نو بنگوس کی کوکنارو خریو دغ لگ ماس غمی دی ڈبرا لیا رو منی رسڑ پدی ابھی نہ گیا روپری تمرا غسما کوا دبد سنگارو پریو لارا لا لا لارا لا لارا لا لا لارا لا دغلق ماس غمی دی دبرا لیا روری ډیر غټیر دغه لګ مازغه می دی دا بر علي یارو په ډیر خولې ډیر خولې او دا روانه کړه کله بری لیسکی کی ستنه می چې سندرې دا تاسو اوس ته ټپی می یاد کړی دا به کله راځي دا بس لګ وخت دی بس نو چې تیارو لګي بس لګ ټایم دی ته صحیح سم ده صحیح صحیح تر دې دمه اظہر خان ستا ډیره مننه کوم ډیوی تم وخت ور پر سره خبرې مو کړې ډیره مننه کوم وخت می ډیر واغس تاسو بجلی په کیم لاړه بجلی بس هو ډیره مننه نو وخت پز تاسو نو در کوم هر کله تم دروازې په تاسو ته نه کیم کولاوی ډیره مننه ډیره مننه کله هم چې تاسو ته مونږ ویلی تاسو راغلی ډیر په شارټ نوټس باندې دغه لپاره مونږ ما سره لفظونه نشته چې تاسو ته نه او تاسو مننه څنګه دا کم څه چې تاسو سټډیز هم روان دي بیا ور سره ور سره تاسو میوزیک هغه ته هم تاسو لګیا و دا ور کوي نور هم زده کړي هم کوي ور سره نور پړوان دي تل غواړي یو جلا سټایل لري او ډیر خو انداز کې سندري وایي ډیره مننه کوم تاسو ډیره مننه خوشاله اوسه مهرباني
خدمون لیدون کو هم دا وعده نن رزوی بی بستوری خبرونه واشنگتن دی سی نه تاسو کتلا دا زر خان خبری تری تاسو ووری دلی زمزمی هم تاسو او کتلی دا پروگرام دا خلو ملگرو سرا دا خلو دوستانو سرا او خامخا شریک که چه اغوی هم خبر شی او دا زمزمی او دا سندری او دا خبری تری دا زر خان ووری تردی دما زو وکیل خان تاسو ناخلم اجازه چه چرتش پا التخش پا او چه چرتر وز التخر وز لویلا پامانه.